في البنكر، وجي تفسير قرابة روح چې ډېر به پکې داسې چې ما وپېژني ما د خپلې په واقعي دي زین پېژنم مان پېژنم بهرحال د ښه سالار دا کار دی چې ده سره ښه ټیم وي که د چا څه غلط اکټیویټیز وي نو بچی ختم کړي دا زمونږ کورس دی دا زمونږ کور دی چې زما عزت وي د مشر عزت وي زمونږ د ټولو به وي ستاسو به او مونږ دا نوکری چې کوو مونږ چې دا منډې تړ وو دا مونږ د عزت تپاوو کنې مونږ هم چې ته چور شکار او ډکیت ګروپ کې وو دا بې عزتۍ به مو کار خو د خپل عزت نه مونږ نه کړو نو ټولو نه اول خو زه تاسو دا خبره کوم چې مونږ به د خپل کور کې ځو زمونږ کور د دې کور ته خو سبا د نور باندې نه ګوري چې مونږ کله یو کې برابر وي کله مونږ په خپلو کې برابر یو نو انشاءالله دا هېڅ خبره به نه مونږ به کامیاب یو باقی ما دلته کې یو کال پیریډ تیر کړی الحمدلله تاسو ته به څوک داسې ونه وایي ونه به د چا ویلي تاسو خامخا عوام هم خبرې کوي پولیس هم خبرې کوي هماغه نوکری سټایل دی زما هماغه انسان یم هماغه دی بدل شوی دی او دومره ده چې ګورې زه په خپل هم داسې نه کوم او کوشش کوم چې زما کشران هم د دې غلط د دې ناسور نه په امان وي زموږ د ټولو نه اول چې کوم دی نو زموږ د ټولو نه اول به عزت خبر چې زما د سپي عزت وي نو زما به عزت وي زما د سپي عزت نه وي نو زما به عزت نه وي تاسو وګرځ مخکې مو نوکری او انشاءالله اوس یې کوي چا له مور له وته مو چې څو څه ګل مالک دی وګوره انشاءالله خپل عزت هم وګوره نن نه ته باقي عوامو ته عزت ورکول دا زموږ فرض دی که هغه غریب دی که هغه مالدار دی شریف سړي ته او غلط سړی چې کوم دی نو دا راچول زموږ ډیوټي ده غلط په سر کې راچول او هر یو سپایی چې کوم دی هر یو ولدار دی یا تڼدار دی نو دا ایس اچ او دی په حیثیت دا پکې نشته دی او چې کم سړی ښه کار کوي نو به ماته ډېر نږدې وي زه ګوره تورې ماما زوی پکې ما سره نشته او نه کومه او چې کم سړی ډیوټي پولي او کم سړی د دې محکمې دپاره د عزت باعث جوړېږي او زموږ دپاره د عزت باعث جوړېږي او زموږ دپاره عزت دپاره کار کوي یقین اوساته هغه به زما داسې وي به زما شکه بچي پایې کې به بیا زما فرق چې وي به ما کې په ایمان کې فرق بل دا خبره درته کومه چې دې علاقه کې کافي کار دی د هر سړي دا ذمېداري ده سپۍ دا ذمېداري ده چې ما ته په نوټس کې راو تاسو هم ګرځئ په دې علاقه کې زه خپل هم ګرځم خو دا د هر چا ذمېداري ده دا یوازې سپۍ سره دا نه ده بل ټوپک راواله هیلمټ واچوه موبایل ته وخیژه بس خبره ختم نه ڈی پی او صاحب نه زه اوس رالم ڈی پی او صاحب ماته کوم احکامات جاري کړو انشاءالله هغه باندې وطن ماندن سره ټول کاروي کوو که خیر دلته چې کوم غلط قسم دغه دي اکټیویټیز دي نو لومبې به دا ختم لومبې به زموږ دغه دا وي نو دې کې به موږ ته د ټیم ورک ضرورت وي نو کله چا ته به نه لګي یا کمزوري وي یا ستاسې خبره وي نو بالکل زه دې ته تیار یم مخکې دې شي چې زه بدل کړم ټرانسفر وکړم چې کوم ځای ته ځي او کنه ما سره ډیوټي کوي نو دا د حضرت عمر صاحب زغره ده او یقین اوساته حضرت عمر عمر حضرت عمر صاحب رضی الله تعالی عنہ عمر جابر انسان په دنیا کې نه پیدا شوی نه به پیدا شي چې الله پاک هم دا غیرت مني قسم په خدای کدی ورده ته یوم د ټینګي دا تاسو قسم خو چې پتا کې د ایمان جذبه وي او پتا کې ده ان شاء الله سره دا نه امید کوم چې ټیم ورک سره کار کوي او د هر سړي د ذمہداري ده دلته چې څومره غلطي ما ته صرف نوټس کړه کار زما دي دا سه هیڅ څوک نشته چې د قانون نه باندې تر نه به مونږه مطلب د شریفو خلکو عزت ته خبر نقصان رسو او نه به مونږه غلط سړی چې کوم دی بس پیر کوو تکړه شي هر سړی سره زما اختیار حاصل ما بابا هم پکې کوو کاکا هم پکې کوو دا یو بل عزت خیال هم ساتو دا کېده ما ته ویل شي هو تل دکې بعضې خلک به ګوره داسې مې چې دې ځای وي د پلانګ ګوره یو خاصیت دا دی چې دلته کې د تاڼې ټوله سیکری شي وکړي کوم سړی ما ګوره دغه کو ما سره نقصان ګوره پولیس ته نه دی ورکړی او که ماته سره داسې ګوره سورس میلاو شي چې دا د ګندګي سره میلاو دی د پړانګو دا د ته داسې انفارمیشن ورکړي یا څه داسې خبرې الله قسم که بیا پرېږدم بیا به نس پیر کوم بیا د افسرانو خوښه ده افسر دې ولې انعام ورکړي خو زه بیا ګوره نس پیر کوم او که داسې نه وي یو سړی ډیوټي کې زما د په ذات ته خدای قسم چې دی څومره باثر سړی نو انشاءالله تاسو ته برم نه ګوري په الله مې دومره امید او اعتبار شته په دې خپله وردی باندې او که ستاسو خبرې ماته وکړي ستاسې مسله وي څه خبره وي تاسو ویل غواړئ باقي د تاسو سره اختیار د ماته و
فدې یو شي نه ور ډېر اجتناب کوي ځکه زه ګوره خپله تا ورته چې خپل ځان واضح کړم نه ګوره زه کمپرومایز کوم په دې وردی باندې نه بل نه ګوره د پیسو شوق بس الله پاک ته ښه را باندې وخت تېرېږي او ښکلې تېرېږي تپوس وکړه یو روپۍ حرام نه کور ته وړم نه یې کوم ګورې یو روپۍ ډېره ده که لږه ده نه حرام کوم او نه یې ګورې کور ته وړم بچو ده نو عزت به ستا شو می او زما به می صحیح ده که نه زه چې کله د دغه نه راتلم اوس د سرو تاڼې نه الله پاک یقین کړه زما سپایان ما پسې ډېر زیات خپه جړلې چې زمونږ عزت پیدا شو بچې دا عزت ورکولو والا هغه پاس ذات دی تاسو به خلک عزت کوي چې کله تاسو خپله ډیوټي وپېژن سلام به مونږ کوي عزت به مونږ کوي قدر به مونږ کوي نو انشاءالله مونږ به داسې کوو چې دا خلک وایي چې آو کار کېږي نو تاسو واده کوئ ما سره که نه ټیم ور سره به کار کوو او دا ناسور به ختمو ښه په دې باندې ګوره زمونږ قسم په ذات دی که ګوره زمونږ چولې ګوره په دې باندې دغه کېږي دا ګوره ځان سره ولیکئ دا زمونږ ډېر زیات کمه کلتوب دی چې مونږ د چا جیب کې 1500 2000 5000 په دې باندې زمونږ غریبي روکېږي والله که روکېږي یو چترالی و ما سره په دې سیټي تاڼه کې وو نو ما غلاتې شوې وو هغله ما هغه کسان ونیول برآمد مې کړم ما وتستا څونه تنخواه ده چترالی وې زما 8000 چې یار 8000 کې ته ګزاره څنګه وي سر تنخواه کې برکت پکار دی څه شي برکت پکار دی چې تنخواه کې برکت نه ستا د 8 کروڑ 8 لاکھ دي هغه بیا نه پوره کېږي چې برکت نه او چې برکت په دې 8000 کې الله پاک هغه پوره کوي نو که تاسو ما سره ملا وتړله او تاسو ما سره دغه شولې نو انشاءالله ستاسو به عزت دومره وي چې زما سپۍ ته به خلک دایي عزت ورکړي دلته انشاءالله او چې کړې داسې نه وه زه پاتې رالم بیا ووایي چې زمونږ داسې څو د دې قابل نه دی بیا به چېته دکان وکان به اوس دغه کو شروع کړو بنګړي منګړي به خرڅو ٹھیک ده که نه او نو ستاسو عزت په هر سړی هر ځای کې کوي چې دا چا دا یو خبره کوم چې بیا دته بار بار کوم دا یو خبره چې عزتدار سړي له عزت ورکړي عزتدار سړي له عزت ورکړي او غلط سړي راواچوي زما سره زه ذمہ وار عزتدار له به عزت ورکړو شریف سړي له به عزت ورکړو دلته د پړانګو ټول خلک غلط نه دي زما د دې نه مخکې ما دلته یو کال درسته ما ډیوټي کړې دا روډونه بلاک کړو دې به نه بدله نو ښه خلک هم ډېر شته دي نو هغه خو خلکو له به عزت ورکړو ٹھیک ده او کوم چې غلط دي نو زما درته اجازت دی او زه به درنه مخکې یم تاسو به وروسته یې ښه زه الحمدلله ځوان یم بوډا نه یم ما له راځي هر قسمه چل راځي هر قسم هنر راځي او زما نوکري ستاسو نه پټه نه ده او دا به وګوره انشاءالله ښه دا به صفا کړو دا علاقه وعده ده زه ګنتی برخاست بشم.